ایو عالم وي او دوه نوجوانانو جنازه کوله نو چې عالم به کله جنازې ته ورمخکې شو چې الله اکبر به کول د عالم جبه به بنده شوه الله اکبر به نه شول ویلی خو چې کله راروستو شو واپس بیا جبه روانه شوه بیا خبرې شروع شوې خو چې کله بیا جنازې ته مخکې کېدو د دوه نوجوانانو جنازې وي چې الله اکبر بیا کول تکبیر اولی ویلو بیا جبه بنده شوه بیا الله اکبر نشو ویلی خبرې نشول کولی خو چې کله بیا راروستو شو بیا جبه روانه شوه چې کله به جنازې د مخکې کېدو جبه به بندېده چې جنازې نه به راروستو کېدو جبه به روانېده عالم حیران شو چې ډېرې جنازې ما پړو کړې دي خو جبه زما نه ده بنده شوي د دوو نوجوانانو کې آخر څه چل دی چې زما جبه بندېږي اب په ټوله جنازه کې اعلان وکړي دا دواړه نوجوانانو کې آخر چل څه دی دوی څه ګناه خو نه ده کړې چا په څه ګناه خو نه ده لیدلي په څه ګناه خو چا دی نه دي صحیح کړي چې زما جبه بندېږي دی جنازې ته ایو کس پکې را مخکې شي مولانا صاحب وی نور زندگی نه خبر نیمه چې زندگی څنګه وا خدا دواړه نوجوانان چې زما د سترګو وړاندې وفات شوي دي وی زه د روډ په غاړه یو سیټ ته ولاړم دې دواړو نوجوانانو په موټر سایکل باندې اکسیډنټ وکړو ما سایکل ډیر جوخ او خطرناک اکسیډنټ وکړو زه په منډه منډه مې ولزان راورسولو چې مې وکتل ورته دواړه پر مخې پراته الټه پراتو دواړه او هلمټ یې اچولې وي ما وی چې وی پیژنم چې څوک دی هلمټ مې د یو کس نه لرې کو چې مې ورته وکتل هلمټ مې چې د نه څنګه لرې کو په غوږ کې هینډ پرې لګېدلې وي هینډ پرې په غوږ کې لګېدلې وي هغه هینډ پرې مې چې د نه راوویسته خپل غوږ کې مې چک کا ایکې ګانې لګېدلې وي او د ده نه روح اوتی دی دی وفات شوی دی او ګانې اورېدو سره د نه صوتي ده ما وی چې دا بل وګورم چې بل څوک دی هغه نه چې مې هلمټ لرې کو هغه ته مې وکتل مخ ته هغه په غوږ کې مې هینډ پرې لګېدلې وي چې مې هغه ته نه راوویستې خپل غوږ کې مې چک کې هغې کې مې ګانې لګېدلې وي نو یو کس نم ګانې اورېدو کې ساه اوتي ده او بل کس نم ګانې اورېدو کې ساه اوتي وه بس په دې حالت مې لیدلي وو باقي ته نور خبر نه یم چې څنګه زندگی وه هغه مولانا صاحب وویلې دې کسانو باندې زما جبه بندېږي الله تعالی طرف نه کېدی شي دا حکم چې دی باندې جنازه مه کوئ دواړه نوجوانان بغیر جنازې دفن کړي نو دا حالت زما عزتمندو په دې کې موږ له مرګ هم راتلی شي ګانې اورېدو کې دواړو نه ساه اوتي وه او دا ما په خپله یو کس نه اورېدلي دي چې کوم کس دا مولانا صاحب ته دا خبره کړې وه هغه نه مې ډارېک اورېدلي دي نو زما عزتمندو که ما ورته ګانه اورو نو دا ګورې په مونږ باندې هم کېدی شي الله دې نه کړي ما ورته آدم په ګانې اورېدو کې مرګ هم راتلی شي ګورې الله تعالی فرمایي اذا جاء اجلهم لا یستأخرون عنه ساعة ولا یستقدمون چې کله په دې انسانانو باندې د مرګ دا نیټه راورسېږي که نه د دې نه یو سیکنډ مخکې کېدی شي نه یو سیکنډ وروسته کېدی شي چې کم وخت زموږ لپاره مقرر دی بس هم په دغه ټایم به موږ له مرګ راځي نو که دغه ټایم کې الله دې نه کړي موږ په ګناهونو کې مبتلا وو نو موږ ته خو بیا ګوري نه موږ ته خو انتظار نه کوي چې تاسو زر توبه وباسئ چې مرګ دله راشي نو کوشش وکړو چې هر ټایم موږ مرګ ته تیار اوسېږو